هغو کسانو چې ایمان راوړی دی، تاسو خپل ځانونه او خپل اهل له داسې اور نه بچ وساتئ چې د هغه خشاک خلق او کاڼي دي. په ده باندې ډیر سخت خویا قوتناک ملایک مقرر دي چې دوی په هغه څه کې د الله نافرمانی نه کوي چې دوی ته یې حکم کړی وي او دوی هغه څه کوي چې دوی ته یې حکم کولی شي. الله تعالی دې مونږ او تاسې ته د قرآن په هدایاتو او د هغو د نبی محمد صلی الله علیه وسلم په سنتو نفع او ګټه راکړي. زه هم دا خبره کوم او له لوی الله نه د ځان او ستاسې او ټولو مسلمانانو لپاره د هرې ګناه بخنه غواړم، نو تاسو ترې هم بخنه وغواړئ. یقینا هغه ډیر بخنه کوونکی او ډیر بې حده رحم کوونکی دی.